ستا دا نظریه ده چې د ټایم او سپیس نه مخکې هیڅ هم نه و. دا ستا نظریه ده، نو د ده نه مخکې شاباس دا بیگ بینګ چې کېدو، دا شاباس دا بیگ بینګ چې کېدو نو ټایم او سپیس موجود و. بیگ بینګ نه مخکې مونږ نه یو خبر چې دې نه مخکې څه شی و. نه کنه ګوره پوه شوې؟ او تاسو وایئ چې موږ ته خبرې موجود و. زه خو د دې نه خبرې ما که نه، ما ته ساینسدانانو دا د ویلي دي چې هغوی وایي چې د بیگ بینګ نه مخکې ټایم او سپیس نه و. نو چې بیگ بینګ نه مخکې ټایم او سپیس نه و نو بیگ بینګ څنګه وشو؟ حوالې پیش کړم ورته پکې د سټیفن هاکینګ کتابونه درله پیش کوم، باقاعده د یوال نو هرارې حوالې درله پیش کوم چې ټایم او سپیس نو نو بیگ بینګ څنګه وشو. د دې جواب ته موږ ته راکړه. دا یو کتاب دی کائنات کې خفیه راز، دا دی د سټیفن هاکینګ بل کتاب دی وقت کې مختصر تاریخ، دا بل کتاب دی کائنات کې ساخت، او دا بل کتاب دی شاندار ډیزاینینګ. دا ټول ما مطالعه کړي دي. دا شاته کې دا یوال نو هرارې هم وایي چې د بیگ بینګ نه وروسته ټایم او سپیس پیدا شوي دي. نو دقه خو زه تا باندې سوال کوم چې دا ټایم او سپیس نو نو دا بیگ بینګ څنګه وشو؟ ځکه چې یو شی کېږي د هغه دپاره وخت پکاري، زمان پکاري، مکان، نه زمانو نه مکانو، نو دا بیگ بینګ څنګه وشو؟ د دې جواب لږ ما ته راکړه. مفتي صاحب کله کوم یو بل نه سوالونه کوو باید چېرته ورسېږو. نه چېرته ګوره زه دله د خدای وجود دله ثابتوم، د خدای وجود دله زه ثابتوم، خو لوکیشن خو ته دا عقیده لري چې د ما ته د ستا عقیده ماته کړه، ستا دعوه ما ماته کړه په دې خپل دلیل. ستا دعوه ما په دې ماته کړله، تا ویلې چې ټایم او سپیس نه بغیر څه نه کېږي. ما ورته ویل چې بیگ بینګ کېدو نو نه ټایم و نه سپیس و. ستا دعوه ماته شوه. ستا دعوه چې ماته شوه، اوس به زه د الله وجود ثابت کا وکړه چې د ټایم او سپیس نه بغیر کوره ستا دا دعوه وکړه چې د ټایم او سپیس نه بغیر څه نه کېږي. ما درته دعوه ثابته کړه چې ټایم او سپیس نه نو بیگ بینګ څنګه وشو؟ نو تا سره دې جواب نشته، ستا دعوه ماته شوه، ستا دعوه منقحه نه شوله، مکمله نه شوه. اوس به زه درته راشم، زه به درله اوس د خدای د وجود خبره ثابته کړم، او زه به درله اوس دې ځای پورې خو ته ما سره متفق یې که نه؟ بالکل متفق یم، بالکل مفتي صاحب ثابت کړه. صحیح شو. دوستانو ابو لوکیشن صاحب دا سوال کړی و، دوی ویلې چې د ټایم او سپیس نه بغیر څه نه کېږي. ټایم او سپیس چې نه وي یو کار ته څنګه کوي؟ نو ما ورته مثال پیش کو، ما ورته دا ویلې چې وروره بیگ بینګ چې کېدو نو نه ټایم و نه سپیس و. باقاعده یوال نو هرارې وایي، دا د کتاب ما سره دی، هغه په خپله وایي چې څلور شیونه چې دي دا د بیگ بینګ نه وروسته پیدا شوي دي. څلور کتاب څه شو مخې ته مړه 63 کتابونه مخې ته پراته دي چې راویلم. هغه وایي څلور شیونه، دا څلور شیونه چې دي دا د بیگ بینګ نه وروسته پیدا شوي دي. وخت دی، زمان، مکان، ټایم، سپیس او ماده او توانایي. دا څلور شیونه د بیگ بینګ نه وروسته پیدا شوي دي. دغه چې وه دعوه چې شوله هغه بس منقحه نه شوله، اوس مدلله نه شوله، بس صفر شوه. اوس د راځم د الله وجود ته. دا وایي چې دا څنګه کېدی شي چې الله تعالی د ټایم او سپیس نه بهر وي؟ دوستانو دا ټایم او سپیس چې دی دا حادث دی. الله تعالی چې دی حادث نه دی، هغه واجب الوجود دی. ټایم او سپیس چې دی دا ممکنات دي. ولې څنګه ممکن دی؟ ممکن داسې دی چې دا خپله باندې ساینسدانان وایي چې دا یو وخت کې نه بیا پیدا شو. ممکن دی ته وایي چې د دې څیز وجود ضروري نه وي. 1400 کاله مخکې دا ټایم او سپیس نه او وروسته بیا پیدا شو. دغه شانته کې لږ وخت پس به بیا راشي، بیا به ما ختم شي. نو دا ممکن دی. الله تعالی چې دی دا واجب الوجود ذات دی چې د وجود ذاتی دی، د وجود ضروري دی. دا د ټول کائنات دپاره سبب دی. که چېرې الله تعالی نه وی، که چېرته الله تعالی نه وی نو دا بیگ بینګ به نه کېدلی. ولې د بیگ بینګ کېدو دپاره څلور خبرې پکار دي. دا بیگ بینګ چې کېدو د ده دپاره څلور خبرې پکار دي، بیا به دا بیگ بینګ کېږي. د دې بدله زه مثال بل ته ورکړم. د یو څیز چې کېږي دوستانو د هغه دپاره څلور خبرې پکار وي. بیگ بینګ چې کېدو د ده دپاره څلور خبرې پکار دي. لکه دا قلم زه تاته بار بار مثال کې در کوم، هر بیان کې زه به تاسو ته په څلور، یو علت تامه دی، یو علت ناقصه دی. کوم وجود چې تاته په کائنات کې ښکاره کېږي او دا وجود موجود وي نو دا به علت تامه وي. لکه زمونږ وجود، اوس زما وجود راغلی دی، ستا وجود دی، دا قلم دی، دا علت تامه ګرځېدلي دي. د ده دپاره څلور خبرې پکار دي. دوستانو بیگ بینګ چې کېدلو دا علت تامه ګرځېدلی دی. لکه دا قلم دی، د ده دپاره څلور شی نه پکار دي. یا ستا جسم دی یا زما جسم، د دپاره څلور شی نه پکار دي. اول نمبر د ده دپاره د ده مټیریل پکار دی. د دې قلم چې د دې مټیریل نه نو د دا قلم نه جوړېږي.
دا ستاسو عقل مني او دا د عقل خبرې دي، دا د منطق خبرې دي، دا د معقولاتو خبرې دي. اول نمبر لوکیشن دا خبرې په غور سره ووره. دا قلم جوړ شوی دی نو د مټیریل موجود ځکه دا چا جوړ کړی دی. اول نمبر د مټیریل موجود. دویم نمبر د جوړونکی موجود دی. دریم نمبر د صورت دا د جوړونکي په ذهن کې موجود چې زه به قلم جوړوم، داسې به سوکی، داسې به دې به رنګ وي، دا به وي. څلورم نمبر د دې مقصد هم دی چې هلکه په ده باندې به سبا څه کوي، مفتي صاحب به پې لیکل کوي، سټوډنټان به پې لیکل کوي. دا څلور خبرې دې کې دي. اوس بیگ بینګ ته راشو. اسم نه وخت نه زمانو نه مکانو نه ټایم نه سپیس نه ماده نه توانایي، دا اسم نو. دلته الله تعالی اول نمبر دې ته موږ علت فاعلي ویو. جوړونکي چې الله تعالی ماده پیدا کړه، زده ماده پیدا کړه، میټر انټي میټر دای پیدا کړه، د دن الله تعالی کائنات تخلیق کو. اول نمبر علت فاعلی ورته الله تعالی دی. الله تعالی ماده په خپل قدرت سره پیدا کړه، د کن فیکون خاوند دی. هغه چې دی د کن فیکون خاوند دی، هغه څنګه پیدا کړی دا که سوالو کې چې هغه څنګه پیدا کړی، هغه کما یلیق بشانه، چې څنګه د الله خوخه په خپل قدرت سره څنګه چې موت پیدا کړی د ساس کې د منینه، دا قشان د الله تعالی د کائنات پیدا کړی او په دې باندې قادر دی. دا انسانان وایي چې زمړ شم زه بیا څنګه ژوندی کېږم. ویقول الانسان اذا ما مت لسوف اخرج حیا، آیا چې زمړ شم زه بیا را ژوندی کېږم. الله تعالی وایي اول ځل چا پیدا کړی؟ الله وایي بلا قادرین علی ان نسوی بنانا. بالکل دا فنگر پرنټ هم تا ته واپس در کوم. بنان فنگر پرنټ ته وایي. هغه وخت مفسرینو په بنان سره نن الحمدلله دا دی. نو الله تعالی په دې قادر دی چې دا ماده پیدا کړله. دریم نمبر شکل او صورت دې کائنات ته ورکو. سونه خسته شکل او صورت کائنات ته ورکړي. الله تعالی وایي دا هر څه متا د لپاره پیدا کړي. خلقت الاشیاء لاجلک، دا هر څه متا د لپاره پیدا کړي. وخلقتک لاجل، او ته مخ ځان د لپاره پیدا کړي. دریم نمبر څلورم نمبر مقصد مولا بیان کړی دی. الله تعالی وایي الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. الله تعالی وایي دا مرګ او ژوند ما داسې پیدا کړی دی چې د ګورم چې تاسو کې څوک نیک عمل کوي. وهدیناه النجدین، دا ته دواړه لارې ښودلې دي. فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر. ستا خوښه د اپلیکیشن که کفر اختیارې او که اسلام راوړي، خو جزاء بما كانوا يعملون، فیصله ستا په عمل کېږي. بل آیت کې راځي جزاء بما كانوا یکسبون، فیصله به ستا په کسب باندې کېږي. نو دا د اسلام مقدمه ده چې د بیگ بینګ دپاره هم الله تعالی چې دی دا علت دی، الله تعالی علت دی. او د دې مل وضاحت کو چې بیگ بینګ وشو، وخت او ټایم نو، سپیس نو. بل که الله تعالی ته په ټایم او سپیس کې ته محدود کړي نو د الله تعالی ذات به محدود وګڼي. ولې ټایم او سپیس محدود دی، د الله تعالی ذات لا محدود دی. بل نمبر که ته چې ټایم او سپیس کې الله تعالی محدود کړي نو دا به یا جوهر وي یا به عرض وي. الله تعالی د جوهر او د عرض د صفت نه پاک دی. بل که چېرې ته ټایم او سپیس کې الله تعالی محدود کړي نو دا به څه شي وي؟ دا به ممکن ذات وګرځېږي. او الله تعالی چې دی واجب الوجود ذات دی. نو دا ټول هغه د حوادثو صفات چې دی الله تعالی د دې نه مبرا دی. نو دا هغه مقدمه چې ما تاسو ته بیان کړله. اوس به د نورو ملګرو له هم موقع ورکړو. زه به دې ځای کې اوس لږه دمه والمه.